بسم الله الرحمن الرحیم. د شرق رادیو تلویزیون درنو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو، تاسې ګورئ چې نن موږ یو ځل بیا اسلامیک ریلیف افغانستان یعنې د خو کور روزنتون ته راغلي یاستو. دلته زموږ هغه یتیمانو ورونو ته روزنه ورکول کیږي. د دې ترڅنګ نن په دغه روزنتون کې زموږ هغه بېځایه شوي کډوال، هغه زموږ د جنګ ځپلي هیوادوال چې د خوږیاڼو څخه راغلي دي دلته ننګرهار ته 206 کورنیو ته به د ژمني توکي، همدارنګه د پخلنځي لپاره هغه لوښي او د دې ترڅنګ نور هم داسې سامان هم شته چې دغه کورنیو ته به ورکول کیږي. تاسې ګورئ چې د مرستو بهیر لړۍ روانه ده. راځئ چې دغه د مرستو بهیر دغه لړۍ د نږدې څخه وګورو او تاسو ته وښیو چې دغه کورنیو سره کوم ډول مرسته او لاس امداد کیږي. په دې هیله چې دا خپرونه هم تر پایه پورې وګورئ او موږ سره پاتې شي. لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو، تاسې ګورئ چې دلته یو بابا زما تر څنګ ولاړ دی. دغه بابا د اسلامیک ریلیف افغانستان خو کور روزنتون ته چې نن دلته توزیع روان وه، دغه بابا هم راغلی او دلته ولاړ دی او دې توزیع کې چې دا د کوم ځای نه راغلی او نن په دې توزیع کې برخه یې اخیستی چې دې ته څه ورکړل شو نن. بابا نوم دی؟ الهام الدین. بابا د کوم ځای نه راغلی؟ خوږیاڼو نه. خوږیاڼو د کوم ځای؟ د خوږیاڼو د مسخیلو نه. اوس په دې جنګونو کې راغلی یاستې که پخوا نه راغلی؟ نه، په دې جنګونو کې راغلی. بابا په ډېر بخښنې سره که راته ووایې چې تاسې کله د خوږیاڼو نه راوتې او د خوږیاڼو نه راغلې، جنګونه وه، لږ راته داسې ووایې چې هغه په کوم حالاتو کې تاسې د هغې ځای نه راووتې؟ موږ چې دا جنګ راغی او جنګ د موږ په منطقه شروع شولو، موږ ته نه په دغه جنګ کې تاسې کوم زیانونه وکړه؟ لکه کیدای شي ستاسې په هغه خوږیاڼو کې مالونه به هم وه؟ مالونه پاتې شو، کورونه پاتې شو، موږ ته نه ووتو. دغه جنګ چا شروع کړی و که موږ ته ووایې کاکا د کومو خلکو له خوا نه دغه جنګ شروع شوی چې تاسې داعش په نامه خلک وو، هغوی نه راغلل او موږ جنګ شو. نن چې په دغه روزنتون کې تاسې سره دغه د ژمني توکو مرسته ترسره شوه، همدارنګه هغه د اشپزخانې لپاره لوښي تاسو سره مرسته ترسره شوه، د دغه ادارې نه تاسې څومره راضي یاستې او څه ویل؟ موږ ډېره مننه ترېنه کوو چې موږ سره کومک وکړې، موږ سره تکلیف تېر دی، زموږ همدردي وکړله، نو موږ دونه ډېره مننه کوو. خوشحاله اوسئ. قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو، د اسلامیک ریلیف افغانستان یعنی د خو کور روزنتون د ختیځ زون مسئول محترم ډاکټر عاشق الله صاحب زما تر څنګ ولاړ دی. راځئ چې د عاشق الله صاحب نه هم پوښتنې وکړو چې دغه مرستې نن دغه بېوزله کورنیو سره، هغه د جنګ ځپلي هیوادوالو سره زموږ د کومې ادارې لخوا
د چا لخوا دغه کورنیو سره مرستې وشوې راځئ چې د ډاکټر صاحب سره خبرې وکړو د هر څه نه مخکې تاسو ته ښه راغلاست او کور ودانۍ وایم محترم خیر اوسئ مننه چې تاسو راغلئ ډېره مننه که تاسې په خپله هم ووایئ چې موږ ستاسې یادونه وکړه چې تاسې د ختیځ زون مسؤل یاستئ دلته په دې روزنتون کې که تاسې مو ووایئ چې دغه ستاسې اداره دغه ستاسې روزنتون کوم کارونه پر مخ وړي بسم الله الرحمن الرحیم اسلامیک ریلیف نړیواله خیریه مؤسسه چې په دې زون کې کار کوي د مختلفو پروژو اوس فعلا په دې زون کې کار کوي چې هغې نه یو دغه د روزنتون پروژه ده چې دا 4 کاله کې اسلامیک ریلیف دغه تمویلی او په دې کې موږ سره 50 ماشومان البته یتیم ماشومان چې کوم دي موږ سره راجستر دي د دوی د تعلیم و تربیه او همدارنګه د دوی د عشای باته د اسلامیک ریلیف لخوا برابریږي او بله پروژه چې موږ لرو هغه د یتیمانو پروژه ده چې په هغې کې موږ هر یتیم ته 3 میاشتې وروسته 88 یورو چې تقریبا 6,000 په حدودو کې افغانۍ کېږي ورکوو البته دا یوازې د هغوی د تعلیم و تربیې لپاره دي نورې پروژې هم لرو مثلا یوه پروژه چې د صحت پروژه ده هغه هم د عمدې یتیمانو لپاره کله چې دوی مریضان شي د هغوی کورونو ته او یا خپله کولی شي چې دفتر ته راځي او د هغوی تداوي کېږي خوشحاله اوسئ محترم ډاکټر صاحب د دې ترڅنګ چې موږ تاسې ګورو چې نن دلته د مرستو بهیر دغه لړۍ روان وه او دغه زموږ هغه وطنوالو سره مرستې ترسره شوې که لږ دا هم ووایي چې دغه مرستې د کومې ادارې لخوا نه او د چا لخوا نه دغه کورنیو سره ترسره شوې اسلامیک ریلیف هر کال یعنی په کال کې تقریبا 3 موسمونه داسې وي چې په هغې کې اسلامیک ریلیف هغه غریبو خلکو ته چې بیچاره وي نو هغوی ته مرستې برابري لکه د یخنۍ په موسم کې د ژمني توکي او همدارنګه کله سیلاب یا زلزله یا داسې کوم آفات راشي په هغې کې دوی سره کومک کوي لکه دغه ورونه چې بېځایه شوي دي د خوږیاڼو ولسوالۍ نه مختلفو ځایونو کې خپله په خوږیاڼو کې همدارنګه په ښار کې او کله چې روژه راشي نو اسلامیک ریلیف نړیواله مؤسسه هغه غریب خلک چې د روژه ماتي لپاره څه نه لري هغوی ته د روژه ماتي لپاره شیان برابروي همدارنګه په قربانۍ کې هغه خلک چې غریب وي نشي کولی چې قرباني وکړي هغوی ته د قربانۍ غوښه برابروي خوشحاله اوسئ محترم ډاکټر صاحب د دې ترڅنګ چې تاسې دلته په ننګرهار کې تاسې دغه توضیح لرئ د دې نه علاوه نورو هغه جنګ ځپلو هیوادوالو ته چې د خوږیاڼو د چپرهار د شینوارو دې نه علاوه تاسې په هغه ولسوالیو کې هم توضیح لرئ او دغه فعلا دغه کوم جریان چې تاسو ګورئ د 206 کورنیو ته موږ په ښار کې توضیح لرو البته دا هغه خلک دي چې د خوږیاڼو نه راغلي دي ښار ته بیا هغه خلک چې هغه په خوږیاڼو کې اوسېدل چې د هغوی تعداد تقریبا 1504 کورنیو دا خپله په خوږیاڼو کې د کږې ولسوالۍ کې دوی ته موږ توضیح لرله خوشحاله اوسئ محترم ډاکټر صاحب زموږ هغه نور ادارې هغه نور مؤسسې چې همدا اوس د شرق راډیو تلویزیون نه تا ګوري هغوی ته څه ویل غواړي چې په کار دی زموږ نن سبا خو بېوزله کورنۍ هم په ننګرهار کې زیات دي د دې د پاسه زموږ هغه جنګ ځپلي هیوادوال هم ننګرهار ته راغی او خلکو هجوم پرې ډېر زیات دی چې زموږ هغه نور مؤسسې دغه خلکو سره کومې مرستې وکړي دلته په دې زون کې تقریبا ډېر مؤسسات کار کوي دا چې ټول مؤسسات کار هم کوي خو همدام لکه څنګه چې تاسو ویل چې دا یو پرهجومه ولایت دی نفوس ډېر لري او خلک د غریبو تعداد همدارنګه د بېوزلو لاچارو خلکو تعداد ډېر زیات دی نو هغه مؤسسات چې هغه په هره برخه کې کار کوي باید د دغه بیچاره او غریب ولس لاسنیوی وکړي خوشحاله اوسئ محترم ډاکټر صاحب چې تاسې د ختیځ زون مسؤل یاستئ دلته په دې روزنتون کې د دې ترڅنګ مونږ د شرق راډیو تلویزیون نه اکثر تاسې زموږ خپرونې به لیدلی د ژوند پړاوونه خپرونې زموږ هغه بېوزله کورنۍ چې موږ خپرونې ورته د شرق راډیو تلویزیون نه نشرو تاسې هغه کورنیو سره کوم ډول مرستې کولی شي او غواړي چې په آینده کې کوم ډول مرستې وکړي هغه کورنۍ چې بېوزله وي او لاچاره وي په هر ځای کې چې وي نو کله چې زموږ په لاس کې اوسئ نو که هغه هر څومره وي موږ انشاءالله هغوی سره کومک کوو که ستاسو د طریقه وي یا نورو ورونو د طریقه موږ ته معرفي شي نو انشاءالله موږ به هغوی سره په خپل توان پورې هغوی سره کومک کوو په آخر کې ستا هغه پیغام هم غواړو چې هغه هیوادوالو ته ووایي نو زما د هغه ورونو ته چې هغوی وسداره دي او
یو څه پیسې لري، هغوی باید د دغه خپلو ورونو بغیر د دې نه چې دوی دا ټول بوج په مؤسساتو واچي یا په خارجیانو واچي، باید دوی خپله کوشش وکړي چې دغه خپله ورونه خپله تمویل کړي. شاید د چا 100 روپۍ وسه کېږي، د چا 1000 کېږي، خو کوشش وکړئ دغه سلسله شروع کړئ تر څو دغه زموږ بېوزله هېوادوال چې دي د دوی لاسنیوی وشي. خوشحاله اوسئ. ښه قدرمنو لیدونکو او د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو، تاسې ګورئ چې د کډوالو چارو ریاست محترم جاوید ستانکزی صاحب دلته زما تر څنګ ولاړ دی چې د کډوالو چارو د ریاست د اضطراري حالاتو عامر هم دی. تاسې د دې د څېرې سره اشنا یاستئ. راځئ چې دې سره هم دوه درې خبرې وکړو چې نن دغه زموږ هغه بې ځایه شوي کډوال چې د خوږیاڼو څخه راغلي دي چې دغه مرستې دوی ورسره ترسره شوې او دوی سره غواړو چې هم دوه درې خبرې وکړو. د هر څه نه مخکې ستانکزی صاحب تاسو ته ښه راغلاست او کور ودانۍ ویم د ژوند پړاوونه خپرونې. مننه، تاسو نه هم مننه کوو چې راغلي دي. موږ دغه مرستې د نږدې څخه ولیدلې تر څو چې هغه حقدار ته ورسېږي. نن عملا د اسلام ریلیف موسسې په مالي همکارۍ باندې چون چې تېره ورځ هم دوی 1506 کورنۍ ته خوږیاڼو ولسوالۍ ته موږ سره په ګډه مرسته وړې وه، هلته یې توضیح کړه. نن هم 206 کورنۍ ته دلته مرسته برابره کړې ده چې دا تاسو خپله وینئ چې ډېر بېوزله کورنۍ دي چې د خوږیاڼو د مختلفو کاریو څخه بېزده شوي. د جناب والي صاحب په هدایت باندې چې ټولې هغه کورنۍ چې د خوږیاڼو څخه بېزده شوي دي هغوی موږ ته هدایت کړی چې هغوی ته زر تر زره کومکونه ورسوئ. نو موږ د دغه موسسې څخه اسلام ریلیف موسسې څخه همدارنګه نور هغه خیریه موسساتو څخه چې د خوږیاڼو ولسوالۍ بېزده شوو کورنۍ سره یې موږ مرستې ترسره کړي، موږ ترې ډېره زیاته مننه کوو. او خاصتا د دغه موسسې څخه چې دوی پخوا هم هغه بېوزله کورنۍ سره په خپل وخت زمان سره مرستې ترسره کړي او نن هم دغه کورنۍ ته دغه مرسته توضیح کړه، موږ ترې ډېره مننه کوو. ستانکزی صاحب که راته دا هم ووایې د سروې په باره کې مې راته تاسې معلومات راکړئ. خوږیاڼو څخه راغلي دي ننګرهار ته، تاسې سروې په ګډه کوئ؟ ټول هغه کورنۍ چې کومې رابېځای کېږي د دې لپاره مختلف مؤسسات دي چې موږ هغه دغه کورنۍ په ګډه د کومک لپاره مستحق کوو. هغې نه بعد یو مؤسسه ده، هغه یو مؤسسه خوراکي توکي ورکوي، بل غیر خوراکي توکي ورکوي، یو مؤسسه نغدي کومک ورته ورکوي. بیا نور د مؤسساتو خپل لایحه د اصول دي، هغوی د خپلې لایحې مطابق هغوی ته خپل کومکونه ورکوي. خو سروې مشترکاً کوو چې کوم کورنۍ مستحق د کومک مؤسسې سره وګرځېدلې هغه بیا ما خپل مقدار او ما خپل لایحې مطابق هغوی ته خپل مرسته توضیح کوي. خوشحاله اوسئ ستانکزی صاحب. په آخر کې ستا هم پیغام اورو. هغه ورونه چې همداول د شرق راډیو تلویزیون نه تا ګوري، هغه نور موسسې چې په آینده کې پکار دی چې دغه بېځایه شوي کډوالو سره هغه بېوزلو کورنیو سره څه ډول مرسته او لاس امداد د دې ژمي په رسېدو سره هغه کورنۍ چې کومې بېځایه شوي دي هغه ډېر زیاتې ستونزې لري، ډېر زیات مشکلات لري. د موږ رئیس صاحب تل همدغه کوشش کوي چې ټولې هغه خیریه موسسې د دې لپاره راجلب کړي تر څو دغه بېوزله کورنۍ ته خپلې مرستې ترسره کړي او د دوی مشکلات او ستونزې پرې حل شي. خوشحاله اوسئ ستانکزی صاحب. ښه ورځ، ښه وختونه ستاسو د الله بریاو په هیله. مننه، تاسو نه هم ډېره مننه کوو. کور مودان. خوشحاله اوسئ. د غریبو لاسنیوی د ټولو مسؤلیت او دنده ده. د هیلې خیریه ټولنه.